Bismillahirrahmanirrahim. I am Sarir. Zavatasta the 10th chemistry पर हम chapter के condition for chemical equilibrium چې kind of discuss کومه چاہے یو reaction په equilibrium کې دی یا یو reaction equilibrium ته رسیدل دا پر کوم condition چې کوم دا required دی دا پر کوم condition چې کوم دا سړي دا پکار دی. For example که تاسو ګورئ دا یو chemical reaction دی AB reactant T CD چې کوم دا سړي دا product دی general reaction دی عام reaction دی A B मिलावेगी دا दो स्पीशीज दो बस मिलावेगी सीधी पैदा की फ्राई चिकन दादी पैदा की चिकना A B मिलावेगी रिएक्शन चलते किसी फॉरवर्ड तब तजी नोटे तब से माते तो फॉरवर्ड रिएक्शन होता है मां अदा पर आर एफ फैंसा को मां जाहिरोंगा मतलब दादी रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन चिकन दा C D चिकन दे वापस दो बस मिलावेगी या दा C D चिकन दे दादी डिकम्पोज कीगी नो दरें वापस तैयारी दी रिएक्टेंट तैयारी नोटे तब से मां रिवर्स रिएक्शन होता है मां नो रिवर्स रिएक्शन چې کوم دی په دې کې به فرائی چې کوم دی واپس ته کنورټ کیږي ریاکټنټ ته کنورټ کیږي چې په کم ټایم کې ریټ اف فورورډ ریاکشن برابر شي د ریټ اف ریورس ریاکشن نو بیا دې ټرم ته ځکه ما دې ټرم ته بیا کیمیکل ایکولیبریوم وته سو ته ما کیمیکل ایکولیبریوم اوس کم کنډیشن دی چې پای کنډیشن کې به ریټ اف فورورډ ریاکشن برابرېږي د ریټ اف ریورس ریاکشن نو لپاره اولنی کنډیشن چې کوم دی کلوز سیستم دی چې کله ایکولیبریوم اټینډ کیږي چې کله یو کیمیکل ایکولیبریوم اټینډ کیږي د پر موږ کلوز سیستم چې کوم دی دا وسکو دا سلیکټ کوبا کلوز سیستم چې کوم دی پای کې به هغه ریاکشن چې کوم دی وسکو هغه اپریټ کوبا هغه ریاکشن چې کوم دی په کلوز کنټینر کې موږ وسکو کولای بشو فار ایگزامپل کتاسو دا یو فلاسک دی देतूंगा सोय देतूंगा फ्लास्क को तो विदेशू पर एक सम मौजूद दी पर एक कुंगा या रिएक्टेंट आते हैं या तुंगा सोय कैल्शियम कार्बोनेट होता है खुदा खबर है तो सता चिदा सिस्टम चिकम दे दा सिस्टम दा सरी दा क्लोज दे दा ओपन फॉर्म दा ओपन दे सारी पर क्लोज फॉर्म की नरे चिकल मुंगा दे सोर को दे लूंगा हीट वाले को सोर को सना सा अमाउंट ऑफ हीट वाले को चिकल दे लूंगा हीट को दा सता कन्वर्ट की दा कैल्शियम ऑक्साइड था او कार्बन डाइऑक्साइड چې کوم دی هغه ته وسکیږي هغه ته کنورټ کیږي که تاسو دې ته وګورئ نو په دې ریاکشن کې کیلشیم کاربونیټ چې کوم دی دا په کم فارم کې دی دا په سایډ فارم کې دی او کیلشیم اکساید او کاربن ډای اکساید چې کوم دی دا په کم فارم کې دی دا په سایډ فارم کې دی کیلشیم اکساید په سایډ فارم کې دی او کاربن ډای اکساید چې کوم دی په کم فارم کې دی دا په ګیشس فارم کې دی اوس دا د ریاکشن ته وګورئ نو په دې ریاکشن کې چې کوم دی کاربن ډای اکساید په ګیشس فارم کې دی په کم فارم کې دی په ګیشس فارم کې دی او دلته چې کوم دا سیستم اوپن دی دا ګیشس پروډکټ چې کوم دی کاربن ډای اکساید چې کوم دا وسکیږي دا به اټماسفیر ته اسکیپ کیږي با نو په کلوز کنټینر کې کم ریاکټنټ یا پروډکټ دی هغه په ګیشس فارم کې نو هغه ګیشس فارم واچ کوم ریاکټنټ یا پروډکټ هغه اټماسفیر ته سکیږي اسکیپ کیږي شي نو په څه کې چینجز راځي د دې په کنسنټریشن او چینجز راځي د دې په اماونټ کې چینجز راځي چې کله په کنسنټریشن کې او په اماونټ کې د چینجز راغله نو ریاکشن چې کوم دی دا څه کې دا ډیسټرب کیږي بیا ایکولیبریوم چې کوم دی دا نشي اټینډ کولای که پرس کزا د دې په ځای باندې د دې اوپن سیستم په ځای باندې څه واخلم د کلوز سیستم واخلم نو په کلوز سیستم کې چې کوم دی دا کاربن ډای اکساید چې کوم دا اټماسفیر ته اسکیپ کیږي نه نو په دغه ټایم کې چې کوم دی ریټ اف ریاکشن برابرېږي د ریټ اف فورورډ ریاکشن یا کنسنټریشن چې کوم دا به دسي کانسټنټ کیږي با نو ایکولیبریوم چې کوم دی دا پس کې په کلوز سیستم کې چې کوم دی دا پس کې دا به اسټابلیش کیږي با دې پروا بل کنډیشن چې کوم دا څه شی بل کنډیشن دی کانسټنټ فزیکل پراپرټي یو ریاکشن دی هغه چې کله ایکولیبریوم ته رسي یا چې کله ایکولیبریوم ته چې کوم دی هغه کې اسټابلیش شو نو په دې کې چې کم کنسنټریشن دی د ریاکټنټ یا پروډکټ کنسنټریشن چې کوم دا خو یا څه دی دا وسی دا کانسټنټ وي بل پریشر چې کوم دا کانسټنټ وي والیوم چې کوم دی دا د ریاکشن کله په ایکولیبریوم کې دی دا والیوم چې کوم دا کانسټنټ وي یو سپیسیفیک کیټلیسټ چې کوم دا به سټیک شي دا په یو شی وي یو سپیسیفیک کلر چې کوم دی وتا څه کړی درکړی وي او ډنسټي کوم دی یو خاص ډنسټي چې کوم دی دا ایکولیبریوم ریاکشن چې کوم دی یو خاص وي ډنسټي وي نو فزیکل پراپرټي چې کوم دی دا سیکنډ کنډیشن کې دی چې لپاره دا کیمیکل ایکولیبریوم لپاره چې کیمیکل ایکولیبریوم چې کوم دی دا به فزیکل پراپرټي چې کوم دی په دې کې څه کېږي مطلب دا چې دې په دا فزیکل پراپرټي موږ څه کې اغستې شو بل ډاینامیک وي همیشه یو ریاکشن چې کله ایکولیبریوم ته ورسي نو په څه کې په ډاینامیک فارم کې ډاینامیک مطلب دا دی چې ریټ اف فورورډ ریاکشن چې کوم دا برابرۍ د څه د ریټ اف ریورس ریاکشن دا ریاکشن چې کوم دا وسی دا په ډاینامیک فارم کې وي د دې نه بعد دغه
درې کنډیشن دی یو کلوز سیستم دی یو کانسټنټ فزیکل پراپرټي ده او بل چې کوم دی څه دی ډاینامیک دی اوس مونږ دا اکولیبریم چې کوم دی کیمیکل اکولیبریم چې کوم دی دا مونږ څنګه دغه کولی شو معیار کولی شو یا ډیټرماین کولی به شو درې پاره چې کوم دی د دوه طریقې اخلم او نه طریقه چې کوم دی فزیکل میتھډ دی فزیکل میتھډ مطلب دا انسټرومنټل میتھډ دی په دې کې ټیکنیکس دي درې قسم ټیکنیکس چې کوم دا څه کوښښ نه استعمالول شم یو دی ریفرکټومیټري بل دی پولرومیټري او بل چې کوم دی سره سپیکټرومیټري ده او دویم چې کوم دی اکولیبریم چې کوم ډیټرماین کوم دا په دویم میتھډ اخلم ټایټریشن میتھډ اخلم په ټایټریشن باندې چې کوم دی په دې کوم دا یو اکولیبریم چې کوم دا څه کولی شم ډیټرماین کولی شم په چپټر نمبر 9 کې اگزامپل دی نومیریکل فارم کې دی په کې تاسو یو ریاکشن درکړی دی او هغه ریاکشن کې چې کوم ریکټنټ او پروډکټ دی د هغې د کنسنټریشن درکړی دی چې دې سره وباسئ دې کې سره وباسئ فار ایگزامپل 9.3 نمبر اگزامپل څه وایي چې تاسو H2 چې کوم دا میلاویږي د چا سره د I2 سره دا دواړه ریکټنټ دی او سره جوړیږي درې چې کوم دی هایدروجن آیوډایډ چې کوم دا به جوړیږي دا ریکټنټ او دا پروډکټ درکې 1 مول اف ریکټنټ میلاو شوی دی دا 1 mole of hydrogen میلاو شوی د 1 mole of iodine سره تاسو 2 mole of hydrogen iodide چې کوم دی درکړی دی دلته کې تاسو چې کله مونږه 0.04 mole per dim cube hydrogen واخلو او 0.04 mole per dim cube چې کوم دی hydrogen واخلو نو دین تاسو څه پیدا کیږي 0.08 mole per dim cube چې کوم دی څه پیدا کیږي دا hydrogen iodide چې کوم دی پیدا کیږي دا یو ریاکشن مکسچر دی اوس په ریاکشن مکسچر کې چې کوم دی د ریکټنټ او د پروډکټ د کنسنټریشن دی تاسو ته چې معلوم کړئ تاسو ته چې کیسي معلوم کړئ نو د دې ریاکشن لپاره چې کوم دی هغه ایکسپریشن لیکو چې د دې ریاکشن لپاره چې کوم دی ایکسپریشن سو د دې ریاکشن لپاره ایکسپریشن دی چې کیسي از ایکوال ټو کیسي ایکسپریشن دا و چې د پروډکټ چې کوم پروډکټ دی فار ایگزامپل دا پروډکټ دی په دې کې دا 2 چې کوم دی دا چته کې لاړ شي دا پاور ته لاړ شي एक्सपोनेंट कोएफिशिएंट चतुर्थ ग्रेड से पावर तो बढ़ से उस दे तासु हो रहा है डिवाइड बाय H2 तब पर ये फंक मौलिक कुंदा इक्विलिब्रियम एक्सप्रेशन दे द डायरेक्शन ना पारा उस पर एक दूसरा पुट कोमा पर एक कम द वीडियोस दी द कंसंट्रेशन द कम वीडियोस से कम द बिग पुट कोमा दल दे कम नंबर ऑफ मोल्स या नंबर ऑफ मोल्स कंसंट्रेशन बना खला दल की तसो कम वीडियोस दर कल द वीडियो से कम द कंसंट्रेशन दी द कंसंट्रेशन से कम दल के द कंसंट्रेशन पर जेवन से कम रिप्लेस कमा नो Kc इज इक्वल टू द आयोडिक एसिड कंसंट्रेशन सोन दी 0.08 मोल पर dm क्यूब और सब वाखलमा स्क्वायर बाय वाखलमा दलते के स्क्वायर दे डिवाइड बाय I2 सोन दे H2 0.04 मोल पर डिम क्यूब मल्टीप्लाई 0.04 मोल पर डिम क्यूब दलते सारी मल्टीप्लिकेशन दे तो ये था Kc इज इक्वल टू د دې څه واخلم 0.08 چې کله سکوير واخلم نو د سره 0.00164 به راځي چې د کله تاسو کې د 8 چې کله سکوير واخلم 64 به راځي ها او دا ډول ملټیپلای کوم 0.0016 چې کوم دی دا د سې د ملټیپلیکیشن راځي او دلته کې چې کوم دی دا مول پر ډیم کیوب سکوير به د باندې سره شې د سره کینسل شي نو यूनिट से कम दे देने वसरा दे देने बा नो यूनिट दे वैसे यूनिट पैनी नो Kc इज इक्वल टू द 16 दा 16 और 4 16 4 दा 64 नो 4 से कम दे वसरा दे आंसर राजी और यूनिट से कम दे सरी दे नेक्स्ट दे पता सो गोराय नो पदे के कम दे द डायरेक्शन द पर Kc वैल्यू सर द डायरेक्शन पर Kc वैल्यू से कम दे असरा 4 दा नो 4 बांचे कम दे डायरेक्शन 74 से दा 4 बांचे कम दे डायरेक्शन इक्विलिब्रियम چې کوم دی ته رسی ها کوم تاسو ګورئ چې کله تاسو نومیریکل لیکئ په نومیریکل کې یو څو څیزونه تاسو خیال ساتئ او نه خیال وساتئ چې تاسو کوم ډیټا په نومیریکل کې درکړئ په ایکویشن کې درکړئ کم په سټیټمنټ کې درکړئ هغه ډیټا تاسو څه کوئ هغه راغونډوئ نو زه به هغې ته څه یم ګیون ډیټا وتایم چې تاسو کم یو کوېسچن کړي کم یو څیز نه غواړي نو زه به هغې ته څه یم ریکوایر ډیټا ورته یم بیا چې کوم دی دا ایکسپریشن دی نو ایکسپریشن چې کوم تاسو دلته ځان تر مارکچ एक्सप्रेशन या फार्मूले چې کوم دا مطلب کې شي بیا چې کوم ویډیو دلته کې کډاو دلته کې پټ کای او
د دې میټمیټیک کیلکولیشن وکړئ دا غنا سره راځي رزلټ په راځي چې کوم رزلټ چې راغلی دلته کې څو لیکئ د هغې به رزلټ په ولیکئ نو ستاسو چې کوم دی په بورډ کې یو نمبر چې کوم دی نه کټ کېږي اگزامپل نمبر 9.4 په 9.4 کې تاسو دا یو ریکشن درکړی دی دا ریکشن چې کوم دی دا په اکویلیبریم فارم کې دی کاربن مونوکساید دی دا د واټر سره میلاویږي کاربن ډای اکساید او هایدروجن ته جوړیږي او واپس چې کوم دی دا پروډکټ چې کوم دی ریورس کیږي د دې څخه تیاریږي دا ریکټن چې کوم دی دا واپس تیاریږي دا یو اکویلیبریم میکسچر دی تاسو دلته کې د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن څومره درکړی دی 0.0600 مول پر ډیم کیوب د واټر کنسنټریشن یې څه درکړی 0.120 مول پر ډیم کیوب د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن څومره درکړی 0.150 مول پر ډیم کیوب او د هایدروجن کنسنټریشن چې کوم دی 0.300 مول پر ډیم کیوب چې کوم دی درکړی دا د concentration دی د reactant of the product تاسو ته وایي چې دې سره وباسه دې کې سره وباسه سره وباسئ کې سره وباسئ چې کله دې کې سره وباسم نو زه به اول څه وکړم زه به اول د دې equilibrium mixture چې کوم دی د دې به څه ولیکم د دې به زه اول expression به ولیکم چې کله زه د expression لیکم equilibrium expression لیکم نو Kc is equal to product دی divided by reactant دا ما د expression ولیکو زه اوس څه وکړم Kc is equal to د دې چې کوم values دی او ویلو چې کوم دا پوت کما نو که تاسو کاربن ډای اکساید ویلیو ګورئ کاربن ډای اکساید ویلیو څومره ده 0.150 مول پر ډیم کیوب د هایدروجن څومره ده 0.300 مول د دې دا کنسنټریشن دی ډیوایډ بای کاربن ډای اکساید د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن څومره دی The carbon dioxide concentration is 0.0600 mole per dim cube. There are concentrations on the carbon, the water concentration. You can also the water concentration is 0.120 mole per dim cube. That you can the concentration of the video. You can also multiply. Kc is equal to چې کله 0.150 ملټیپلای کوم چا سره 0.300 سره نو دې نو سره راځي د دې راځي 0.045 ډیوایډ بای چې کله دا 0.0600 د چا سره ملټیپلای کوم د 0.120 سره د دې نه راځي 0.0072 دا مول پر ډیم کې سره کینسل شو دا چې کنده ودې سره کې کینسل کیږي نو د دې نه سره راځي کې چې کوم دی د دې سره راځي کې چې با د دې راځي 6.25 چې کوم دی دا راځي او د دې ریاکشن چې کوم دی د اکویلیبریم مکسچر چې کوم دی با یونټ پني ځکه چې د سره کم کنسنټریشن دی هغه یو بس کړی کینسل کړی دی ثانک یو